ها وسوي چې پاسمان کې د وریځ ښکارا کېدو په وخت دعا ګوردا په سلسله دي چې په ترتیب سره دا خبره ټوله را جمع کړي ان اول وی د باران د غختو دعا بیا وی د سیلې د راتلو په وخت دعا وسوي د وریځ د ښکارا کېدو په وخت دعا ځکه چې باران راځي دا ګینه مخ کې سیلې او وریځ راځي حدیث عائشه رضی الله عنها امام ابو داود راوړی دی أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا رأى ناشئا في أفق السماء كلتب رسول صلى الله عليه وسلم دا أسمان بيو غالة بيو طرف كي وريز ولدا ترك العمل نهر كار بيبريخوت وإن كان في صلاة أجرك بمنزك بو إن هر سبب بيبريخوت ولي ها ديري دلاس خداغ إنسان دي یعنی عجیبه دا ده چې دا هغه انسان دی چې دله الله دا لوز ورکړی دی او دا خبره ورته کړې ده وما کان الله لیعذبهم وانت فیه چې الله عذاب نه راولي په دې خلکو باندې چې څوک بورې تر دوی په منځ کې او بیا هم دی دومره یېریږي د الله د عذاب نه دا د مؤمن حال چې څوک د رسول صلی الله علیه وسلم په نقش قدم روان اده بزرگ کی یه ری بعض وی دا بوزدیله ده یه ری دو قسمه ای یه ری دا بوزدیله ده چی دانه دا پکار که گرز گرزی ووری دو وریزی ولی ده یه ری یه ولی ده که چی بوزدیله ده از رن کمزوره دا یه ری خیر نه یه ری آقا چی سره وی ری گی چی یه ری کی دیشی زمانگ رب ناراضه شوی کی دیشی دا عذابی کیدیشی اللہ منگا حلاک کی کیدیشی زمانگ پا دی گناونو بانے کسا اللہ منگو سرانیس دا یرا دا ہر مؤمن پا زرک پرتی چل اللہ نے یری کی اولی اللہ دیسی خلق نہیں تبا کری او دیسی عذابون اولی نہیں دیرا گلی او زمانگ پا دی علاقو کی نہیں دیرا گلی دا سیلابونا دا توفانونا قصو پیری را گلی دا زلزلی را گلی دی پا دی تیزی سیلی پسی ورست عذابونا نہیں دیرا گلی سختی نہیں دی راگلی مصیبتوں نہیں دی راگلی نسک گرنٹی دے دی چی دا وسی کم وریز دا نا پا دی پسی ورست عذاب و سخت نیشتی دا گرنٹی کوئی سک نیش ورکو چی وریز راشی بی زمان دا لکو اگا وریز و خسرائی سی یرن اگو پا ماسپخین کی برد تکتو رو تیارش دا دیر خبر نا ہاں او ته اوسیږي د الله په دې دنیا کې او کبرې ککته کخې او کګست دې ته دې دنیا نه وتې نشي همدې قضیه کې او څه زور دې نه چلیږي د الله د زور په مخ کې چې څه دې سره کول غواړي کولی شي یره نه په کار ده او عادیانو باندې څنګه عذاب راغلی وګوره چی کل آگوی دا وریزی وری دی سور احکاف که اللہ دا بوی تذکیره کردی دکن وی آگوی چی کل دا توری وریزی وری دی خوشحال شوی ها دا عارض ممطرون آوی دا پلنی پلنی وریزی چی رالی کنه دا دا باران دی دکن چی سو وقت پور اللہ پا آگوی باران بند کو دی عذاب نمخ کی نو اللہ وی دا توری وریزی دا آگوی پا دی کلو پا دی علاقو چی رالی کنه نو آگوی وی دا خو پلنی پلنی غٹی غٹی وریزی را لے دا با بارانو نے دا با دگئی اللہ وینا بل ہوا مستعجلتم بے دا خو آگا عذاب دے جتا سو بمخ دے پیغمبر نے مطالبہ کھو لگا ترشتی نے عذاب راو سیلی دا چی اللہ وی بدی کے دردناک عذاب پروت زکر پر رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا وریزو نے ریدو کنو عائشی تا یورز ہوئی وی عائشی سب پتہ لگی چی دا اکشان قسی لگا سنگ چی عادیانو سر شی و چی اگوی وریزی وری دی خوشحال وی دا باران را روان دی او بایی که عذاب پروت نو رسول صلی اللہ علیہ وسلم با دیر اینا هر کار پری خود دو ثم اقول بیا بدوی اللہم انی اعوذ بک من شرها یا اللہ زبانانی سمپتا پوری دا شر دا دی وریزونا خداغین بعد وی پا اسمان کی دا گرز گرز او بریخنا پا وقت دعا دیکھے جی کل سیلی رائشی و سر وریزی رائشی نبی اکثر سر ازی
غرز غلوزي بريخناي ندق تيم كي بسوي روايه عبد الله بن الزبير رضي الله عنهما ده امام بخاري بالادب المفرد كراوله انه كان اذا سمع الرعد ترك الحديث ويكلتي عبد الله بن الزبير ده غرز غلوز او ده بريخنا او ده وزن به وريدو كنه نو خبري به بريخو دي چی دکا ٹیم که سڑی پسلے کیو یر رایش او کل خودی سی گرزو شی سڑیوی کسر دنیا ببل طرف واغڑی تھا خصوصا ناکہ زمان طرفونو تاغل تا بارانون او دا گرز گوش دیر کی سڑیوی چی بس دکا دیتا وگیرا لکون کو لازم چیو سڑی دا اللہ نے یری کی دکا ٹیم که داکا پسلے کی یر رایش اس کے دکا رب آمرو کی دا زمک دبانی کولاو کی دا دی اسمان ندی سی اوبرو ورائی چی نو دریگی دیر وقت پوری ہو دیز مکی ندیسی اوبر او بسی چی اگر خود کی گی پا کم طرف پدہ او بسی او سو کی بیا ودر او لیش او دا نیجدی وقتی چی دا کم دا سیلاب را گلے ہو کنا پا غیقی بازو ملگرو ما توی ما توی واللہوی وی دیز مکی تا امن کتوی لکہ داز مکی چی را خود کی گی اوبتی روزی بہارت دیسی دا اوبر روانی وی او دنوح علیہ السلام قوم بنا اللہ دیس عذاب نو راوستے اللہ وی ما اسمان تاوی چی تیرا و روا او زمکی تمیوی تیرا و باسا نچی دلان دینا دبانی اوبر اوزیو دبری نراوری گی پمنس کی تی سب تبچ کی زند اللہ دا عذاب نو دی سختی بے بسا بے وسب و لارے دا ویڈیو گانی نن سوا چلی گی دا دین اجدی سیلا خلق بگو منس کی انخطی دی سو کی نیش رازا تا ہو آخر کی بگی لاری شی مڑی شی پکی نو دا یری خبره دا کل چه بوی دا گرز گروز دا بریخنا آقا ولی دا آقا با خبری پریخو دیو دا بیوی سبحان اللذی یسبح الرعد بحمده والملائکت من خیفته پاکی دا آقا ذات لرا چه پاکی وی آقا ملک و ملائکو کی چه دا آقا نوم رعد دے سرد استعینی دا آقا نا او نور ملائک هم دا وجی دا یری دا اللہ نا دا بے پاگٹی ہو دا رعد چی دلتا ذکر شوی دا یسبح الرعد تفسیر کی منک با دیوان خبر کردی وا مشہور قول داری چی رعد دا یو ملک تے پا ملائکو کی او دا غنوم دی او بازوی رعد دی بریخنا و گرزات ہوئی او مشہور دا ولنی خبر ہے نیچی کلب دا گرز گرز گوری دنو دا بے ہو حالانکہ دا خبر قرآن کی ذکر دا سورت الرعد کیشتی سبحان اللذی یسبح الرعد بحمده سبحان اللذی دا بکی نیشتی یسبح الرعد بحمده والملائکت من خیفتی دا قرآن نیاگستی دا خبر عبداللہ بن زبیر بدا ذکر وی ثم یقول بیا بے بیدی تا وکی دیوس ان هذا لوعید شدید لأهل الارض یقیناً دا گرز گرز دا بریخنا دا آوازونا خام خا سخت تیر دا اللہ دا طرفنا دا زمکی والاو دا پارا دا گرز گرز دا گرزا دا بریخنا دا تندر دا گوری دا اللہ دا طرفنا لو یا دمکی دا دا زمکی والاو دا پارا اللہ یری اور قرآن کی اللہ سبحانه وتعالی دا خبر کردی دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم حدیثونو کی خبر کردی چی دا قسم نخی چی اللہ را اخکارا کئی نو پا دی سر اللہ اخپل بندگانی رئی او دا گورد اللہ شفقت و مہربانی دا پا منگ بانی چی منگ وقت پا وقت دا اخپل زان نی رئی دا اللہ شفقت و مہربانی دا پا منگ زکر جی ضرور نسخ شی او دا اللہ نغافل شی دا اللہ نلری شی جی کرد از رد سخ شی او دا اللہ نلری شی نو رب العزت بیا وی رئی او بیا وی رئی بیا وی رئی چی دے روا پشی دے دین تا او دے روا پشی دے دین داریت